membership operators and relational operators. Okay, first of all I will take a start from membership operators. Membership operators دا زموږ نننی پروګرام دی. ما بره څلور ویریبل اخیستي دي، یو string دی، یو string 2 دی، یو string 3 دی، یو string 4 دی. string 2 is in string. وره کله چې تاسو یو string بل string کې ګورئ چې دې کې شته که نه، نو دا طریقه دی string 2 in string welcome، او بالکل string 2 کې welcome دی، string کې welcome شته دی، نو دی به څو کې دی به تاسو له دغه در کې true جواب به true راشي لاندې. بیا زه وایم string 3 is in string. string 3 د چټانیا کنه، چټانیا دا لفظ په string کې شته نه نشته، نو دی به سره کې false پر کې لاندې موږ بولین ویلیو ده. بیا زه string 4 not in string، زه ورته string 4 xyz not in string. string 1 کې نشته دی، string کې نشته دی. yes دا به موږ true راکړي not in، دلته مې not in یوز کړو کنه، په دا بل رنګ ولا راته وشو. نو ګوره ما دا لاندې رن کو، نو لومبی ما له true راکو وی string 2 چې کوم دی په string کې شته، بیا راله false راکو وی string 3 چې کوم دی په string کې مونږ ورته ویل شته او وی نه string 3 په string کې نشته کنه، نو دی false راکو. او بیا مونږ ورته string 4 not، مونږ ورته string 4 په string کې نشته، هغه وی وی نشته دی true، هغه true راکو. I hope چې تاسو به پیږئ ما سره به زه خان راو شهزاد خان دا پروګرام وګوره کنه. welcome to beginnersbook.com. څلور دغه دي ما سره variables دي string type، هغې کې ما values اچولي دي. بیا لاندې زه چې کوم چې string 2 په string کې شته که نه، نو دی به ما ته print کړي وي پکې، نو true به print کړي. بیا ما ورته string 3 په string کې وګوره شته که نه پکې، نو دی به ما ته سره کې false به راکړي print پکې. او بیا ما ورته string 4 چک کړه چې په string کې شته نو نشته، ما ورته string 4 نشته دی په string کې، هغه مو یو نشته دی، نو سی راکړه return یې راله true راکړه. وګوره true false true دا جوابات یې ماله راکړه. ټیک ده. relational operators. اوس بیا ما څلور ویریبلز واخیسته، څلور واړو کې مې string واچولو، او زه د هغې ASCII value of string 2 is greater than string 2. زه ورته وایم که د string 2 value د string نه greater وي ASCII values که نه، نو ما ته print true راکړه، نو دی به true راکړي. بیا زه ورته وایم ASCII value of string 3 greater than string 4 نه که نه، نو دی به ما ته څه راکړي false به راکړي. ټیک ده. نو دا چې کوم دی ګوره پایتون فایل زه رن کوم، نو دا به ما ته څه شي رن به شي. ټیک شوه. دا دی رن شو. لومبی ټرو راکو او دویم راله څه راکو فالس راکو. لومړی ټرو دی وی او string 2 چې کوم دی وی د string نه څه دی greater دی، او بیا string 3 وی د string 2 ګوره کنه ABC وی د string نه greater دی ASCII value greater دی. ټیک ده. او بیا string 3 چې کوم دی greater دی string 4 نه کنه، string 3 سره XYZ دی، وی دا د string 4 نه XYZ آی کې ورپوټ Z small دی کنه، دا نو دا غي نه وی greater دی وی نه او false دی، یو پکې small دی، خو بیا هم چې کوم دی دا غي نه څه دی small دی. ټیک شو. نو د مونږ ته ویل چې نه دا false دی. string 2 مونږ ورته string 3 مونږ ورته چې د string 4 نه greater دی، و چې نه دا false دی، و string 4 greater دی. ټیک شو. خبره پېښ شوې دی که څه کوېسچن شته، ښه ساده پروګرامونه آسان، که څه خبره اتره پکې کوېسچن نو تاسو کمنټ سیکشن کې لاندې کولی شئ. اورئ جی any question